حديث مبارك كده مسلمانه خبر ده ويكم ما شوم چه پما شوم والي کی وفات شي ما شوم والي کی وفات شو د فقهاء کرام په دې باندې اختلاف دي آیا دا ما شوم پاک بچي به اخرت کې جنت تزي کوي به دوزخ تزي په دې د کافر زو نو بیا مسلمان زو خو مسلمانی هو کو دې د کافر زو دې بیا د کافر په کور کې پیدا ما شوم پاک بچي مړ شو د فقهاء کرامو په دې باندې اجماع ده چې د قماشون پاک بچي چې کم د کافر د سکه د عیسائی د مجوسی د پکور کې پیدا دي خوده په ماشوموالي کې وفات شوه دي به جنت ته ځي وجه دغه دادا چې دا مؤمن مسلمان خدای تعالی پیدا کوي چې دا کم انسان پیدا کیږي دا په فطرت اسلام باندې پیدا کیږي د مور او پلار بیا غضب کوي رسته د هندو يهودي او عیسائی جوړي نور خدای تعالی خپل بنده ګور عیسائی يهودي سکه یا هندو جوړول نه غواړي مؤمن مسلمان خپل ځان ته سجده کوون کې جوړول غواړي د فقهاء کرام خو چې دی مسلمان مردې نو دا چې مسلمان د فقهاء کرامو په دې باندې بحث دی دا مسلمان دی کنه او دی مسلمان شو په دې باندې جمعه شو چې دا مسلمان دنیا ته راغی نو دی خو مسلمان دنیا ته راغلی دی شوتلو والا نه دی راغلی ګاڼې والا پټي والا نه دی راغلی